السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ دا حق دا کاروان مرگرو تا ډېر سلامونه الله په خو کې من خوشاله کوي مرگرو بس تاسو بخاسته او ما سلام وکم مرگرو له نن مې اراده ده چې لږ درس وکم د امام صاحب د فقاهت او د امام صاحب د اجتهاد په باره کې مختصر کتابونو نه تاسو سره مختصر غونډه کې درس وشي نو دا بخی نو امام اعظم ابو حنیفه رحمت الله علیه چې دی امام اعظم ابو حنیفه رحمت الله علیه چې دی نو دا د اجتهاد د علمیت ټوله دنیا منی غیر مقلدین اکثر عوام دوکه کوي عوامو ته په ذهنونو کې شک او شبهه ده چې نو غیر مقلدین چې دی دوی اکثر عوام دوکه کوي زمنګ امام اعظم چې د نبی علیہ السلام دی او استاد امام اعظم ابو حنیفه رحمت الله علیه دی استاد عمره بدبخت قوم دی چې یو امتی د پیغمبر مقابله کې راولي یو خواته امتی دی او بل خواته نبی دی نو د امتی او د نبی په منځ کې دوی هغه فرق ختم کی او دوی دا کوشش کول غواړي چې را د عامو مسلمانانو په ذهنونو کې شک او شبهات واچي بعضی وخت کې وایي چې ته حنفی کو محمدی په دې شک او شبهاتو کې خلک دوکه کوي نو ته به ورته خامخا وایې چې زه محمدی یم نو دې کې عامو مسلمانانو له دوکه ورکوي نو دا خبرې بار بار من کړي دي دپاره چې تاسو دا واورئ او دا زده کوئ اول دوی دا سوال کوي چې ته محمدی که ته حنفي نو ته به ورته ووایې چې زه محمدی هم یم او زه حنفي هم یم او مثالونه علما کرام ورکوي چې یو د اوبو دی کله چې دا نهر را روان وي سیند را روان وي نو اول د ده نوم د سوات سیند وي یا د کابل اوبه وي او چې کله بیا پېښور ته راشي وي دا د سردریاب اوبه دي لکه دا خیالي دی او چې کله بیا اټک ته ورسېږي وي دا د اټک سیند دی نو هغه یو اوبه دي خو نسبت یې بدلېږي یا لکه مثال ورکوي یو کس په خپل ملکی اوسېږي نو که دنه څوک تپوس وکړي چې اوس یو کس تپوس ته وکړي چې ته کم ځي او دا ورته ووایي چې زه پاکستانی یم نو دا به ورته وخاندي چې ته خو پاکستانی ما ته هم پته ده خو د خپل صوبې نوم دی وخایه چې ته د کومې صوبې اوسېدونکی د پنجاب یې که د سند یې د بلوچستان یې که د خیبر پختونخوا یې نو بیا به دا په صوبه کې خپل ورته چې ووایي چې زه د خیبر پختونخوا یم بیا به مور پورې خاندي ورته به وایي چې هلکه د پختونخوا خو یې خو ته راته دغه وښیې وه کومې علاقې په پختونخوا کې د کومې ضلې پېښور یې چې بیا ورته ووایي د پېښور یم نو بیا به د ده خبره ټیک شي او دا چې کله په پېښور کې میلاویږي نو بیا پېښور هم نشي ویلی ځکه دنه که په خپل پېښور کې څوک تپوس وکړي چې ته د کوم ځای نو نه ورته دا پاکستان ښودلی شي او نه ورته خیبر پښتونخوا ښودلی شي او نه ورته پېښور ښودلی شي دا درې نسبتونه ورته نشي ښودلی او دا ورته ښودل دا به ورته ښیي چې زه د بورډ یمه یا زه د تاکال یمه یا زه د حیات آباد یمه یا زه د فقیر آباد یمه دا علاقې به ورته ښیي دغه شان ده کې د بیا چې کله دا انسان پنجاب ته لاړ شي نو بیا دلته پاکستان نه یادوي بیا دا وایي چې یاره زه د خیبر پښتونخوا یمه نو چې کله بیا دا حج ته لاړ شي نو هلته بیا دا یو ځای هم نه یادوي بیا څه وایي زه د پاکستان یمه دغه شان ده کې چې کله موږ د یهودیانو سره عیسایانو سره ملاویږو موږ وایو موږ محمدیان یو نو چې کله موږ د عیسایانو یهودیانو سره ملاو شو موږ ورته وایو الحمدلله موږ محمدیان یو خو چې کله بیا موږ شیګانو سره ملاویږو بیا ورته سمه وایو موږ اهل سنت والجماعت والا یو کله چې بیا موږ خپلو کې په فروعي مسایلو کې ملاویږو یو بل سره موږ وایو څوک وایي احناف څوک وایي چې موږ حنابله یو څوک موالک څوک شوافی نو دا نسبتونه دي بدلېږي را بدلېږي خو دوی څه کوي عوام په دې کې دوکه کوي لکه دوی دا دویم اعتراض کوي چې یاره د ټولو نه لوی امام اعظم خو هغه نبی علیه السلام دی دې کې خو زه شوک شک په دې کې چې چا شک وکړه کافر شو خو دا د
امتی او د پیغمبر مقابله کول داسې جهالت خبرې کوي دی، ځکه د ټولو نه لوی صدیق اکبر څوک دی؟ هغه نبی علیہ السلام دی که نه؟ نو بیا ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ د ټول دنیا مسلمانانو له صدیق اکبر وای، د ټولو نه لوی فاروق اعظم هغه نبی علیہ السلام دی او که نه دی؟ نو بیا ولې حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ ته دا لقب ملاویږي؟ د ټولو نه لوی غنی هغه نبی علیہ السلام دی که نه دی؟ دا شان شیر خدا ټولو کې زیات نبی علیہ السلام بہادرې خبرې تاسو واورئ چې نبی علیہ السلام باره کې راځي. یو ورځ وایي افواه خوره شوه چې په مدینه باندې حمله وشوه، یو صحابي فرمایي وایي موږ چې تر څو پورې راوتلو د کورونو نه وسلې هم راواغستې، دغه دی چې نبی علیہ السلام واپس راتاو هم ټول مدینې نه تاو شوی و، ځان له په ځان له پاس باندې خپاړولې و. نبی علیہ السلام صحابو ته وویل چې ما په خپله وکتل هېڅ هم نشته دی، بېغمه شي. نو نبی علیہ السلام دومره بهادر و، دومره شیر خدا خو ټول نه زیات و. علی رضی اللہ عنہ ته چې ویلې کېږي دا په طور دا د امت کې دا الله پاک دې ته القابات او دا عزت ورکړی دی، نو دا د پیغمبر مقابله نه ده. دغه شان ته کې د ټولو نه لوی سید و شهدا موږ چا ته وایو؟ حضرت حمزه رضی اللہ تعالیٰ عنہ ته. حالانکې د ټولو نه زیات د شهیدانو سید و شهدا خو نبی علیہ السلام په کار دی. نبی علیہ السلام فرمایي عائشه رضی اللہ تعالیٰ عنہ ته د رحلت په وخت کې چې زما خیبر په موقع چې کوم زار ماته راکړی شوی و د هغې د وجې نه زما څه کېږي؟ زما کولمې کټ کېږي. نبی علیہ السلام د ټولو نه زیات سید و شهدا نبی علیہ السلام حضرت حمزه رضی اللہ تعالیٰ عنہ ته چې ویل کېږي دا په طور د امتی. په دغه شان ته کې دا غیر مقلدین عوامو نه دوکه ورکوي، او د دوی کتابونه په خپله باندې د دوی میا نذیر حسین دهلوی په خپله په کتاب معیار الحق کې لیکي چې د امام صاحب موږ دپاره بس دا کافي دی چې هغه مجتهد دی، هغه تابعي او د تابعي کې خبره کوي خو لیکن په خپله باندې فرمایي چې موږ دپاره بس دا کافي دی چې یاره امام صاحب چې دی مجتهد دی. تذکرۃ الحفاظ کې امام ذهبي رحمۃ اللہ علیہ دا تذکرۃ الحفاظ دا هغه کتاب دی چې په دې کې ها محدثین را جمع شوی دی چې هغې کې را جمع کړي چې هلته 100,000 احادیث یاد وي. لکه تاسو ته پته وي د احادیثو خپل مراتب دي، لکه اول طالب العلم، دویم شیخ الحدیث، دویم محدث دی حدیث روایت کوي، دریم حافظ دی. نو حافظ هغه محدث ته ویل کېږي، هغه شخصیت ته ویل کېږي چې هغه ته 100,000 احادیث سندن او متنن یاد وي. سلورم نمبر حجت دی چې هغه له 300,000 احادیث یاد وي. او پنځم نمبر حاکم دی چې هغه د ټول احادیث د سره د سند او سره د متن نه یاد وي. نو دا تذکرۃ الحفاظ دا د هغه محدثینو تذکره ده چې دته په لکونو احادیث په یادو یاد وي، په لکونو احادیث دته یادو یاد وي. او په دې کې تذکرۃ الحفاظ کې د امام صاحب تذکره کوي علامه ذهبی رحمۃ اللہ علیہ، بګی د امام صاحب تذکرہ کوي او په ډیر خیستہ خپلو القاباتو سره امام صاحب تلقبونه ورکوي. حالانکه امام صاحب دا خبره دوی کوي غیر مقلدین چې امام صاحب د 15 حدیث یاد دی، اول لس حدیث دا ټول دروغ دي. امام صاحب د 5,00,000 حدیث په یادو یادو سو. امام اعظم ابو حنیفه رحمۃ اللہ علیہ د 15,00,000 حدیث دا په یادو یادو، او دا خپل زوی ته فرمایي چې ما تا ته په دې کې دا 15 حدیث را جمع کړي دي. اولنې حدیث چې ما کوم په 15,000,000 را جمع کړی تاسو ته ما له را جمع کړی دی، انما الاعمال بالنیات. اولنې حدیث کوم چې را جمع کړی دی په دې 15,000,000 نه تخصیص شوی دی، انما الاعمال بالنیات. دویم حدیث من حسن الاسلام المرء ترکه ما لا یعنیه، د ښه اسلام د انسان هغه دی چې بې فضول کارونه پرېږدي. دریم نمبر حدیث هغه دی لا یؤمن احدکم حتی یحب لاخیه ما یحب لنفسه، په تاسو کې به کامل مؤمن نشي هغه څوک چې ځان له خوښي چې هغه بل مؤمن لم خوښي. او بل څلورم نمبر حدیث ان الحلال بین والحرام بین وبینهما مشتبهات، حلال هم بیان شوی دی او حرام هم بیان شوی دی، د دې په منځ کې څه مشتبهات دي هغې نه ځان بچ کی. او پنځم نمبر حدیث المسلمو
من سلم المسلمون من لسانه و يده. پتا سو کی کامل مسلمان هغه دی چې د لاس او د جبې نور مسلمانان سوی په امن کې وي. نو دا پنځه احادیث امام اعظم ابو حنیفه رحمت الله علیه د پنځه لکه احادیثو نه څه کړی دی نو چوڼې کړی دی. او موږ خو وایو چېرې د امام بخاري رحمت الله علیه دا شرایط چې دي د احادیثو دپاره ډېر سخت دي چې هغه طبقات د رواتو چې پنځه قسمه ذکر کېږي دي چې لکه قوي و ضبط او کثیر الملازمه وي د شیخ سره، او دویم نمبر دغه شانته کې قوي و ضبط او قلیل الملازمه، او دریم نمبر قلیل الضبط کثیر الملازمه، سلورم نمبر قلیل الضبط او قلیل الملازمه، او پنځم نمبر منتهمین او مجروحین. نو موږ وایو چې امام بخاري رحمت الله علیه د اولې طبقې نه روایت استيعاب اخلي. هغه اوله طبقه کومه یوه وه؟ هغه طبقه دا ده چې دا قوي الضبط وي او کثیر الملازمه د شیخ سره وي. دنه اوس امام بخاري رحمت الله علیه روایت راخلي او دنه ټول روایت راخلي، او دویم نما انتخاب راخلي. نو دویم کومه یوه وه چې قوي و ضبط خو وي خو قلیل الملازمه وي، دنه امام بخاري رحمت الله علیه روایت راخلي. او حالانکه اوس د امام صاحب شرایطو ته څوک هم نشي رسېدلی، ځکه امام اعظم ابو حنیفه رحمت الله علیه شرایط په خپله باندې په مسند امام اعظم ابو حنیفه رحمت الله علیه په نوم چې کتاب دی د ابو نعیم اصفهانی رحمت الله علیه په حواله سره، هغه د یحیی ابن معین رحمت الله علیه نه روایت دی. هغه فرمایي وای دا قال محمد بن سعد العوفي فرمایي وای سمعت یحیی ابن معین ما د یحیی ابن معین رحمت الله علیه نه واوریدل يقول كان ابو حنيفه ثقه. امام ابو حنيفه رحمه الله عليه دا ثقه ده، لا يحدث الا بما يحفظه، ودا نه بیان ای اغه یو حدیث کم چې دته په یاد او یاد وی، ولا يحدث بما لا يحفظه، او دا نه بیان وی ها حدیث چې دته په یاد نه وی. بل ده کی امام سے فرمای وی لا ينبغي للرجل، مناسب نه ده یو انسان د پر ایو حدیث چې دا بیان کی من الحديث، اغه یو حدیث چې دا ورېدل وی د هغه ورځ نه چې کوم ورځ دا روایت کړي. لکه نن تا دا حدیث واورېدو د خپل استاد نه، او ته لس کاله پس دا روایت کې، او لس کاله پورې تا ته دا حفظ یاد وي، نو بیا به ته روایت کې، او که چېرته دا نه هېر شوی وي نو بیا ته نشي روایت کولی. دا د امام صاحب شرط دی په خپله باندې. په حواله د عبدالعزیز بن ابي رواد رحمت الله علیه روایت دی، من احب ابا حنیفه فهو سنی و من ابعده فهو مبتدع. او دا حواله شیخ عبدالسلام صاحب په خپل کتاب کې هم لیکلی ده. شیخ عبدالسلام صاحب د امام ابو حنیفه رحمت الله علیه په دغه باندې یو کتاب لیکلی دی مذهبانه، او په دې کې دغه روایت راغستی دی. نو دا غیر مقلدین د خپل شیخ عبدالسلام په فتوا هم بدعتیان دي، ولې دوی ټول د امام صاحب سره بغض کوي. حوالکه دی لیکلی دی من احب ابا حنیفه فهو سنی و من ابعده فهو مبتدع. نو څوک چې د امام اعظم ابو حنیفه رحمت الله علیه سره محبت ساتي دا سنی دی، او څوک چې ور سره بغض کوي دا شی دی. او په خپل باندې دا موږ نه وایو. دا امام شافعی رحمه الله په خپل باندې په خپل دیوان کې اشعار بیانوي، وی لقد زان البلاد ومن علیها امام المسلمین ابي حنیفه بأحكام مواسار وفق كآيات الزبور على الصحيفة، فما بالمشرقين له نذير ولا بالمغربين ولا بكوفة، فرحمة ربنا أبدا عليه مد الأيام ما قرأت صحيفة. وبالتحقيق سر خيستشو خارونا بإمام المسلمين إمام أبو حنيفة رحمة الله عليه باندي. دا غورا مانگ نوايو دا الحمد لله زمان دا سلاف وكتابونا دينا دك دي. وبأحكام مواسار وفق کایات زبور علی الصحیفه، وی خیسته شو خارونه په احکام او په اثار د فقه معنی چا خیسته کړ امام اعظم ابو حنیفه رحمت الله علیه، لکه څنګه چې کایات زبور علی الصحیفه، لکه څنګه چې د زبور تلاوت به حضرت داود علیه السلام کو دنیا په بوجت کې رااله. وی فما بالمشرقین له نذیر ولا بالمغربین ولا بکوفه، نه په مشرق کې نذیر شته نه په مغرب کې، فرحمت ربنا بندن علیه، همیشه دې د الله رحمتونه وي په ده باندې تر څو پورې چې دا پړاوېږي. غیر مقلدین خو په احنافو باندې اعتراضونه کوي، حالانکه چېرې دی د امام صاحب سره محبت کوي، حالانکه موږ ورسره محبت نه دی کړی، ټولې دنیا مسلمانانو سره محبت کوي. په خپل ایمان امام
شافعی رحمه الله بخپل باندې فرمای تاریخ بغداد کې دا واقعه راغسته ده و انی لا اتبرک ب ابی حنیفه و اجی الی قبره. دا عبارت ده انی لا اتبرک ب ابی حنیفه و عزت تبرک حاصلوم په امام ابو حنیفه رحمت الله علیه و اجی الی قبره فی کل یوم و زر اعظم د قبر ته یعنی ظاهرا ز زیارت کوم. فیزا عرست لی حاجتا کله چې مال سه حاجت پیښ شنو صلیتو رکعتین ز دو رکعت منذ کوم وجئت الی قبره او ز د قبر تراشم وسالت الله حاجت او ز د الله تعالی نو سوال کوم عنده د قبر په خوا کې. دا څوک وي؟ دا غو مجتهد امام وي چې نن الحمدلله ټوله دنیا پیژني بخبل باندې امام شافعی رحمه الله بخبل باندې فرمای چې الناس فی الفقه عیال علی ابی حنیفه. دا ټول خلق دا عیال دی په فقه کې د امام اعظم ابو حنیفه رحمت الله علیه. دا موږ نه وایو ولی بخبل باندې امام سے په تبعی صحیفه کې بخبل باندې فرمای وی امام ابو حنیفه رحمت الله علیه دا هغه شخص دی اول من دون علم الشریعه ورتبه ابوابا. وی دا هغه شخصیت دی په اسلام کې اول من دون علم الشریعه چې دا علم شریعت مدون کو وی لیکلو ورتبه ابوابا او ترتیب د بابونو ورکو ثم تبعه مالک بن انس او بیا دنه پس امام مالک رحمت الله علیه سوګو موتای ولیکله. نو دا الحمدلله د ټول محدثینو دا ثابت دی. پخپل معنی حضرت عبد الله ابن مبارک رحمت الله علیه سره فرمایي چې د امام بخاری رحمت الله علیه استاد دی وای ابو حنیفه تا افقه الناس په ټولو کې زیات فقیه دا امام ابو حنیفه رحمت الله علیه. دا غشان ته کې احادیثونه د امام اعظم ابو حنیفه رحمت الله علیه سلور پنځه حدیث دی بارے کې راغلي دي. دا مسند احمد په حواله سره دی لو کان العلم بالسریا کچره دا علم سریا ته ورسیږي نو د ابناء فارس نه به یو کس دا حاصل کی. او دا صحیح ابن حبان په حواله سره دی لو کان الدین عند السریا کچره دا دین سریا ته ورسیږي نو دا به حاصل کی د فارس نه به عضوان حاصل کیو. تبي صحیفه کی پخپل باندې فرمایي چې دا د امام ددنه مراد امام اعظم ابو حنیفه رحمت الله علیه. په تذکرۃ الحفاظ کې په خپل معنی علامه ذهبی رحمت الله علیه فرمایي چې امام اعظم ابو حنیفه رحمت الله علیه په باره کې فرمایي چې راى انس بن مالک غیر مره. وی انس بن مالک رضی الله تعالی بالکل دلیدل ډیر زلا او په خپل معنی البدایه والنهایه کې په خپل معنی ابن کثیر رحمت الله علیه هم دا فرمایي و امام اعظم ابو حنیفه رحمت الله علیه دا هغه شخصیت دی چې د وفات د ټولو نه مخکې شوی دی و ځکه د زمانه د صحابه کرامو لیدلې ده لانه ادرک عصر الصحابه د زمانه د صحابه لیدلې ده و رآ انس بن مالک او د لیدلې ده انس بن مالک قیل و غیره او چا ویل چې نورم لیدلې دي و سبعه من الصحابه چې هغه بعضی وایي چې و صحابه لیدلې دي. نو امام اعظم ابو حنیفه رحمت الله علیه دا هغه شخصیت دی غیر مقلدین چې کم بدوی کی هغه بے وقوف وي بالکل پسنوی خبر هغه دا خبره کوي چې امام صاحب مجتهد نه دی. حالانکه ما تاسو ته مخکې وضاحت وکړو چې خپل باندې د دوی مشران لکه میا نذیر حسین دی لوی صاحب خپل په معیار الحق کې فرمایي چې امام صاحب مجتهد کېدل زمنګ د پاره کافی دی. او امام صاحب چې خپل امام صاحب مسائل د کم دي راغستلی دي د امام صاحب اجتهاد د کم ځینه ثابت دی نو د ټولو کتابونو نه. او په خپل امام صاحب په تهذیب التهذیب جل نمبر وم صفحه نمبر 323 کې په خپل باندې فرمایي امام صاحب په خپل فرمایي چې اخذ به کتاب الله. امام صاحب وایي زه اخذ کوم د کتاب الله نه فإن لم أجد فبسنت رسول الله کچری ما ته په کتاب الله کې او مسله ملاونه شنو زه به د نبی علیه السلام د سنتونه مسله راولم. فإن لم أجد في كتاب الله ولا سنت رسول الله کچره مسله په کتاب الله او په سنت د نبی علیہ السلام کې پیدا نشینو اخذت بقول اصحابه زي قول د صحابي راول اخلم اخذ بقول من شئت منهم وعاد من شئت منهم زي قول د صحابي راولم صحابه کرام او اقوال دي نو زه په کې د یو صحابي قول ورکم ولا اخرج من قولهم الى قول غيرهم زه د صحابي د قول نه بل چا قول ته نو زما. واما اذا انتهى الامر الى ابراهيم كلچي واما اذا انتهى الامر الى ابراهيم كلچي مساله لاندي
تابعینو تراشی د صحابه کرامو نه خبره خو شي نو زه بیا کله چې مسله ابراهیم تراشی و شعبی و ابن سیرین و الحسن و عطا و سعید ابن المسیبه د ټول د چې کله مسله راشي نو بیا س وې دوی اجتهاد کړي دي نو بیا زه هم اجتهاد کوم. نو امام صاحب الحمدلله په خپل باندې وایي چې زه اجتهاد کوم، دوی وایي دا اجتهاد د کم ځینه ثابت دی، دا د کتابونو نه ثابت دی. دوی په حنابو باندې دوی هم دا اعتراض کوي چې دی اصحاب رائے والا دی، رائے پسې ځي حدیث پرې دی، حالانکه د کتابونو نه دی خبر. په اعلام الموقعین کې ابن قیم رحمۃ اللہ علیہ په خپل باندې فرمایي و اصحاب ابی حنیفه رحمهم الله مجموعون، و ټول صحابه کرام د امام ابو حنیفه رحمۃ اللہ علیہ مجموعون ټول ذکر کړي. الا ان مذهب ابی حنیفه دا چې بشک مذهب د امام ابو حنیفه رحمۃ اللہ علیہ ان ضعیف الحدیث عنده اولى من القياس والرائے، د دوی پنس خو هغه ضعیف حدیث هم غوره د قیاس او درای نه، وعلى ذلك بنا مذهبه، او د دې وجنه د دوی دا مذهب جوړ لې کما قدم حدیث القهقه، لکه څنګه چې تیر شوی دی حدیث د قهقه. ګوره دا حدیث د قهقه د ضعیف حدیث نم کرا روایت شي، خو لیکن موږ په دې الحمدلله عمل کوو، موږ په رائے باسې نه ځو، موږ څه کوو؟ موږ په حدیث باندې راو. دغه شان د ابن تیمیه رحمۃ اللہ علیہ پخپل باندې په مجموعه الفتاوا کې فرمایي ومن ذم ومن ظن بأبي حنیفة، وایي که څوک په امام صاحب باندې او په دې نورو مجتهدینو باندې دوی دا خبره کوي چې دوی د حدیث مخالفت کړی دی، دوی خطا دي. او دغه شان ته کې ابن حزم ظاهری په احکام الاحکام کې پخپل باندې فرمایي جميع اصحاب ابي حنیفة مجموعون على ان مذهب ابي حنیفة ان ضعيف الحديث عنده اولى من القياس والرأي. اغه کوم چې ظواهر دي هغه هم دا منی چې امام سے په ضعیف حدیث عمل کوي، هو خپل رائے پسې نه ځي. نو الحمدلله دا زمنګا د امام اعظم ابو حنیفه رحمۃ اللہ علیہ سره ټول دنیا مسلمانان مینه ساتي، او سره پور سره څوک بدعتی سره سکے اب اور سره بغض ساتي، ځکه چې په خپل باندې د دوی کتابونو لیکلي دي چې من احب ابا حنیفه فهو سنی ومن ابعزه فهو مبتدع. او ان شاء الله زه دلته د دې حوالے هم درلیږم چې دا بازي درس ما وکړو، نو د دې حوالے بدل ان شاء الله زه هم راولېږم. واخر دعوانا الحمد لله رب العالمين. غیر مقلدین چې کوم بدوي کې هغه بے وقوفه وي، بالکل پسنوي خبره، هغه دا خبره کوي چې امام صاحب مجتهد نه دی. حالانکه ما تاسو ته مخکې وضاحت وکړو چې خپله باندې د دوی مشران لکه میاں نذیر حسین دهلوي صاحب پخپله په معیار الحق کې فرمایي چې امام صاحب مجتهد کېدل زموږ دپاره کافي دي. او امام صاحب چې خپل امام صاحب مسایل د کم ځینه راغستلي دي، د امام صاحب اجتهاد د کم ځینه ثابت دی، نو د ټولو کتابونو نه. او پخپله امام صاحب په تهذیب التهذیب جل نمبر وم صفحه نمبر 323 کې پخپله باندې فرمایي، امام صاحب پخپله فرمایي چې اخذ به کتاب الله، امام صاحب وایي زه اخذ کوم د کتاب الله نه، فإن لم اجد فب سنت رسول الله، کچری ما ته په کتاب الله کې او مسله ملاونه شنو زه به د نبی علیہ السلام د سنتو نه مسله راولم. فإن لم اجد فی کتاب الله ولا سنت رسول الله، کچری مسله په کتاب الله او په سنت د نبی علیہ السلام کې پیدا نشینو، اخذت بقول اصحابه، زه یو قول د صحابی راول اخلم، اخذ بقول من شئت منهم وعاد من شئت منهم، زه یو قول د صحابی راولم، صحابه کرام اقوال دي، نو زه پکې د یو صحابی قول ورکم، ولا اخرج من قولهم الى قول غیرهم، زه د صحابی د قول نه بل چا قول ته نو زما. واما اذا انتهى الامر الى ابراهيم كلچي مسله لاندې تابعین تراشی د صحابه کرامو نه خبره خو شي نو زه بیا کله چې مسله ابراهیم تراشی و شعبی و ابن سیرین و الحسن و عطا و سعید ابن المسیبه د ټول د چې کله مسله راشي نو بیا س و دوی اجتهاد کړي دي، نو بیا زه هم اجتهاد کوم. نو امام صاحب الحمدلله په خپل باندې وایي چې زه اجتهاد کوم، دوی وایي دا اجتهاد د کم ځینه ثابت دی، دا د کتابونو نه ثابت دی. دوی په حنابو باندې دوی هم دا اعتراض کوي چې دی اصحاب رائے والا دی، رائے پسې ځي حدیث پرې دی، حالانکه د کتابونو نه دی خبر. په اعلام الموقعین کې ابن قیم رحمۃ اللہ علیہ پخپله معنی فرمایي و اصحاب ابی حنیفه رحمهم الله مجموعون
وی ټول صحابه کرام د امام ابو حنیفه رحمت الله علیه مجموعه ټول ذکر کړي الا ان مذهب ابي حنیفه دا چې بهشکه مذهب د امام ابو حنیفه رحمت الله علیه ان ضعیف الحديث عنده اولى من القياس والرأي د دوی پنس خو هغه ضعیف حدیث هم غوره ده د قیاس او دراینه وعلى ذلك بنا مذهبه او د دې وجنه د دوی دا مذهب جوړل کما قدم حدیث القهقه لکه څنګه چې تیر شوی دی حدیث د قهقه ګوره دا حدیث د قهقه د ضعیف حدیث نام کرا روایت شي خو لیکن موږ په دې الحمدلله عمل کوو موږ په رائے بس نه ځو موږ څه کوو موږ په حدیث باندې راو او دغه شان د ابن تیمیه رحمت الله علیه په خپل باندې په مجموعه الفتاوا کې فرمایي ومن ذم ومن ظن بأبي حنیفه وای کو څوک په امام صاحب باندې او په دې نورو مجتهدینو باندې دوی دا خبره کوي چې دوی د حدیث مخالفت کړی دی دوی خطا دي او دغه شان ته کې ابن حزم ظاهری په احکام الاحکام کې په خپل باندې فرمایي جميع اصحاب ابي حنیفه مجموعون على ان مذهب ابي حنیفه ان ضعيف الحديث عنده اولى من القياس والرأي آغا کم چې ظواهر دي هغه هم دا منی چې امام سے په ضعیف حدیث عمل کوي هو په خپل رائے پسې نه ځي نو الحمدلله دا زمونږه د امام اعظم ابو حنیفه رحمت الله علیه سره ټول دنیا مسلمانان مینه ساتي او صرف ور سره څوک بدعتي سره سکے اب ور سره بغض ساتي ځکه چې په خپل باندې د دوی کتابونو لیکلي دي چې من احب ابا حنیفه فهو سنی ومن ابعده فهو مبتدع او ان شاء الله زد الله د دې حواله هم درلیکم چې دا بازي درس ما وکړو نو د دې حواله بدل ان شاء الله زه هم راولېږم واخر دعوانا الحمد لله رب العالمين مرګرو دا مې د لسرب د تهذیب او تهذیب د دې کتاب عکسونه درولېګل چې امام صاحب پخپله باندې فرمایي چې د کتاب الله نه مسله ثابتو مودل ته پخپله باندې يحيى بن معين رحمه الله عليه بخبل فرمي چې ابو حنیفه ثقه لا يحدث بالحديث الا بما يحفظه دا وره چې د امام بخاري نیم سخت شرطونه د امام صاحب د نور کتابونه هم حواله در لګم السلام علیکم ورحمۃ اللہ مرګرو دا احمد الله دا شیخ عبد السلام صاحب کتاب دی دا مخکې په درول ګل په دې باندې تقریر شیخ امین الله بشاوریم کړی دی دا د غیر مقلدینو کتاب دی کې اخره کې دا حب ابي حنیفه من السنه د امام صاحب محبت دا سنتونه دی او دا شان ته کې د نورو کتابونو نه چې امام صاحب په خپل فرمایي چې امام صاحب سشه دی امام صاحب تابعی دی او د امام صاحب احادیثو کې شرط چې و ډېر سخت وو د امام صاحب شرایط چې و ډېر سخت وو خپل باندې د کتاب د دننه مې درولېږل نورم شته دی که بیا چا دغه انشاءالله ما خو یو کتاب نه حوالې درولېږلې دا تذکرة الحفاظ نه لا پاتې دی او نورو کتابونو نه پاتې قدرت الله صاحب دا تاریخ بغداد راغستې دی تاریخ بغداد دا واقع راغست خو اصل کې بعض وخت موږ سره کتابونه خو اخلو خو نه پوره کیږي نو دا کتاب موږ سره نشته دی او تاریخ بغداد دا واقع راغست دی امام شافعي رحمت الله علیه داغه شاگرد دا قصه بیان کړی دا چې امام شافعي رحمت الله علیه ورته وضاحت کړی و السلام علیکم ورحمت الله مرګرو دا معیار الحق دی د میا نذیر حسین دهلوی صاحب د دوی تاسو پیج وګورئ سی لیکلې دي شیخ الکلف الکل دی د دوی دا ښه دا محدث جلیل میا نذیر حسین دهلوی دا غیر مقلدینو شیخ الکل دی هغه دی وی امام اعظم په خپل باندې لیکلې دا وګورئ بره پنځ غاټ غټې لیکلې دي فضائل امام اعظم رحمت الله علیه ګوره هغه خپل باندې لیکلې دا څه وی ان کی فضیلت تابع ہونے پر موقوف نہیں ان کا مجتہد ہونا اور متبع سنت اور متقی اور پرہیزگار ہونا کافی ہے دا غیر مقلدین دو خو جستا سو مشران امام سب امام اعظم لقب ورکو مرګرو دا مې د لسرب د تهذیب او تهذیب د کتاب عکسونه درولې گل چې امام سے پخپله باندې فرمایي چې د کتاب الله نه مسله ثابتو مودل ته پخپله باندې یحیی ابن معین رحمت الله علیه پخپله فرمایي چې ابو حنیفه ثقه لا يحدث بالحديث الا بما يحفظه دا ورې چې د امام بخاری نیم سخت شرطونه د امام صاحب د نور کتابونو هم حواله درلېګم بلکل دی کې شک نشته دا پخپله د امام صاحب د امام شافعي رحمت الله علیه خپل دا قول دی چې زه خپل راځم چې کله ماته حاجت پېښ شي زه د قبر ته راځم او زه د الله نه سوال کوم انشاءالله زه له کتاب حواله هم درلېږم دا احمد الله دا شیخ عبدالسلام صاحب کتاب دی دا مخکې مې په درولې ګل په دې باندې تقریر شیخ امین الله بشاوریم کړی دی دا د غیر مقلدینو کتاب دی دې کې اخره کې دا
حب ابي حنيفه من السنه دي امام صاحب محبت ده سنت نه دي او دا شان ده کې نور کتابونو نه شي امام صاحب خپل فرمایي چې امام صاحب سشه دي امام صاحب تابعي دي او د امام صاحب احادیثو کې شرط چې و ډېر سختو د امام صاحب شرایط چې و ډېر سختو خپل باندې کتاب بد دنه مې درولې ګل نورم شته دي کبه چا دغه ان شاء الله ما خو یو کتاب نه حواله درولې ګل د تذکرۃ الحفاظ نه لا پاتې دي او نورو کتابونو نه پاتې